أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. سورة البقرہ آیت نمبر 67. دویم خطاب شروع شو پاغه کې درې خباستونه پلیته د یهودو د مشرانو داغې نه یو خباست هغه نقض عهد و لوز و واده ماتول. دویم کم چې دلته شروع دی هغه هیل په احکام الالهیه د الله په احکامو کې هیلې کول چلونه کول. الله حکم کړو د خالی پورز کار تاسو بند دی نه وکوي، دا ورځ د عبادت دا ورځ د تعظیم دا، لہذا کار تاسو باندې بند دی، د الله حکم دی. دوی هیلې شروع کړې هغه مونږ وی اوس د هیلو نه یو هیله بلا هغه هیله کول فی ذبح البقر. الله حکم کړو غواله لکه دوی د غوانه قصه جوړه کړه، هیلې باغې کې شروع کړې. نو دا یو دویم مثال دا غي ذکر کوي. الله وإذ قال موسى لقومه، کله چې وی موسی علیه السلام خپل قوم ته دلته وسره یا قوم نشته، نورو زینو کې چې تذکرہ کوي رستو روان دي نالته یا قوم وي، دلته یا قوم نشته. ولی دلته جی سخته سره حکم دی چې جی غواله لکه لقومه خپل قوم ته وی سی وی ان الله یامرکم، یقینا الله تعالی تاسو ته حکم کوي، د الله حکم دی ان تذبحوا چې تاسو علاله کې بقرتن یو غوا، بس یو غوا علاله کې. قالو دی قوم وی اتتخذنا هزوا، تمون په سټوکه کې مونږ بجی غوا لاله. سوال پیدا کیږي جی چې الله وته د غوا د لالولو وی بل شی به یاد کړو کنه ها، او بیا وروستو چې دا بل طرف ته مونږ راشو نل ته تذکرہ کوو فقلنا اضربوه ببعضها، هل تبوایو. دلته مفسرینو لیکلي دي چې د خلکو د غوا عبادت کوو نو د زړه نه ولا د غوا غمینه ختموله ځکه وته والا لکه. او بعض خلک اسرائیلیات بیانوي وی جی بس او کنه من مړ راواغشتو ایو بل سره لګیدو د مړی خپل بدن یو بل سره لګیدل دا یو صحیح دی، دا غوا د مړی سره لګیدل دا خبره بیکاره کمزوري د غبیا رسته ان شاء الله وای چې کله غزه راشي پوره وضاحت بالته. د دې د پاره کول چې د زړه کې د دوی هغه د غوا او د سخی هغه عبادت دومره دنه نشو چې هغه دوی له ګرځول نو، یعنی د زړه کې د الله په ځای غوا غویلا د غوا بچی له ځای ور کړو اولوهیت نیولې، لکه کوم رکوع سجده عبادت چې الله ته کېده هغه دی غوا او سخی تکو. د دوی د معبود چې دوی ته عبادت وی معبود باطله باطل الہ چې دوی بخپل ځان لګرځول او د سخی عبادت کول، سخی ته الہ وي. الله حکم کو چې دا وجره الله لکه. او بل یو مسلم په کې ثابت شوا چې د غوا غوي سارو علالول دي ذبح
او د اوخ د پاره هغه نهر دی، نهر د مره کې والی شي. ذبح البقر بیا دې کې مفسرینو ډېر بحث کړی دی چې جی دلته بقره اکثر ضمایر چې دی دا د مؤنث دي او دی خو عبادت د سخی کړو او مذکرو. نو یا خدا چې هغه سخیم د غوا بچیو نو یو خدا ده، بل دار چې جی دا کله مذکر مؤنث د یو بل په معنی راځي کنه او ډېر خبرې د سی عربی کې شته. بل دا چې جی روست راځي چې دا ساروی چې دی دا ارټ نه دی کړي، نه ارټ خلک په غواګانو نه کوي، په غویانو یې کوي. یو توجیه پکې دام ده او دا غالبا صحیح هم ده، ډېر مفسرونو دا غوره کړی ده. هغه د عمر تپوس چې کوي هلته بیا وایي روست راځي. قالو دی قوم ورته وی اتتخذونا آیت نسی مونږ لره هوزون په ټوکو باندې، ته مونږ پسې ټوکې کې خپل لاس وکلالی، مونږ خو د هغې عبادت کوو او نن هم دغه د غوا زامن د غوا امتیاز اسکي او غوښې نه خوري، غوښې نه خوري. چې ورته وی دا ولې وي دا خو چې زمونږ مور ده که نه مونږ له پی راکوي، نو مور ته وکلالی دا د هغوی دلیل دی. الله د دوی د الہ باطل چې هغه غوا یا د غوا بچی د سخی دی د هغې اهانت کولو دپاره حکم وکړو چې دا بلالوی، دا به څه کوئ؟ دا بلالوی. قوم ورته وی مونږ پسې ټوکې کې. قال اعوذ بالله، موسی علیہ السلام ورته وی زه پناه غواړم په الله سره ان اکونه چې شم زه من الجاهلین د ناپوهانو نه. هسې به څه ټوکې کول خو د بېکارو خلکو کاري، زه خو د الله پیغمبر یم. ډېر خلک معاشره کې داسې شته چې د خلکو د خندولو دپاره ګډې وډې وایي، لګي ټول ورځ لګي. څوک چې ډېرې خبرې کوي د هغه نه غلطۍ ډېرې کېږي. دا چپ پاتې کېدل چې دي دا شیطان غوسه کوي، ځکه چې څوک چپ ناست دی نو چالو کم از کم د شر خبره نه کوي، که خیر نه وي نو شرم نه وایي. بهتره خو دا چې خیر یې ویلی وي، د الله توحید یې ویلی وي، رد شرک یې کړی وی، رد بدعاتو یې کړی وی، سنت یې بیان کړی وی، د دین مسله یې کړی وی، د معاشرې اصلاح یې کړی وی. خو که دغه نه کوي نو کم از کم د ضرر خبره خو نه کوي، د ګناه خبره نه کوي. نو شیطان په دې ډېر خفه دی چې دی ولې غلی ناست دی او چې خبرې کېږي نه خامخا هغې کې غلطۍ کېږي، د چا بېعزتي به کېږي وغیره وغیره خبرې به کېږي که نه. نو جی زه خو د الله پیغمبر یم، زه خو داسې کار نشم کولی کم چې ناپوهان خلک کوي. پیغمبر پوهیږي ښه، پیغمبر نه پوهیه څوک نه. قالو دی قوم ورته وی ادعو لنا ربک، سوال وکړه زمونږ دپاره د خپل رب نه، رب ته دې ووایه یبین لنا ما هي، چې بیان کې مونږ ته چې څه د عمر د دې غوا، ما هي صفت د دې غوا څه دی، یعنې په اعتبار د عمر څنګه ده، څنګه غوا لکو. او دا تفسیر ابن کثیر رحمه الله لیکلي وي که دوی یو غوا رانیولې وی لاله کړې و بس خبره ختمه. دوی خبره اوږده کړه تر دې چې 40 کاله دې کې تېر شو نو مسله ورته ګرانه شوه. او بیا مونږ هغه ځای وایو چې جی دا څنګه مړ چې 40 کاله پروت و خرابېده نه، هغه ځای به بیا انشاءالله وایو. تفسیر ابن کثیر رحمه الله لیکلي چې جی دا 40 کاله بعد بني اسرائیل غوا پیدا کړه، هغه مړ همغسې پروت و خرابېده نه، عقل یې نه مني. یبین لنا چې مونږ ته بیان کی ماهیت د دې سمانه صد صفت په اعتبار د عمر دا څنګه ده، عمر یې څنګه ده، ځوانه ده بوډه ده. قال موسی علیہ السلام فرمایل انه یقول، یقینا شان دا د الله فرمای انها بقره
دا یو غوا ده لا فارز ولا بکر چې نه چې ډېره زیاته بوډۍ ده چې ته شډو کې دې ګرځېدی نه شي ولا بکر نو نه ځوانه ده ځوانه مانه چې هغه د ځوانۍ اول عمر ته رسېدلی بکر باکره خو پېژنې که بلوغ ته چې ورسي نه بیخي ځوانه نه بیخي بوډۍ ده بلکې هغه عمر کې دا کم عمر کې چې کار ښه کېدی شي بس پیدا تې ښه اخیستی شي عوان بین ذلک میانه حاله دا د دې درمیان کې ده بین ذلک څه معنی چې نه بوډۍ ده نه ځوانه ده بلکې بس درمیان کې ده خلک څه وایي لکه دا څاروی بس رسېدلی دی زمیندار په دې پوهېږي غاښونه دومره دي بس دا ولاړ دی ولاړ خو هسې مي هغې نه بعد بیا عمر د بوډاوالي شروع کېږي یعنی نه کچه ځوانه ده او نه کچه بیخي بوډۍ ده ففعلوا دا ذالک عوانون کافی و دا ذالک تاکید شو میانه حاله ده د دې درمیان کې هم دقسې ده بس ففعلوا یعنی که تبوسونه څه لکوئ خو بس ففعلوا ما تؤمرون وکړئ هغه څه چې تاسو ته حکم کولی شي څومره چې سوالونه کوئ نه هغه همره مسله ګرانېږي او ما وایي چې تفسیر ابن کثیر رحم الله وی که دوی یوه غوره نیولې وې نو بس خبره به ختمه وه او الله لکړې وې ګرانېده به نه ففعلوا وکړئ ما تؤمرون هغه څه چې تاسو ته حکم کولی شي بس غوا لاله کې سړي خبرې پرېږدئ تاسو اوس دا تپوسونه کوئ چې عمر یې څومره دی ځوانه ده که بوډۍ ده وروسته به بیا وایي چې نوره څنګه ده ورپسې یاد قالو د خلکو وی ادعو لنا ربک دویم ځل سوال دې کې ډېره زمانه تېره شوې ده ښه ادعو لنا ربک او غواړه زمونږ دپاره د خپل رب نه سوال وکړه یبین لنا چې مونږ ته بیان کي ما لونها چې رنګ د دې غوا څه دی رنگ به څنګه دا خو راته پته ولګي چې جی عمر برابر دی نه بوډۍ ده نه ځوانه ده اوس را لدا ته پوښو که چې جی رنگ یې څنګه دی توره ده سپینه ده برګه ده خړه ده څنګه ده رنگ به سوي موسی علیہ السلام الله نه تپوسو کو قال موسی علیہ السلام فرمایل انه یقینا شان دادی یقول الله فرمای سوی انها بقره دا یو غوا ده صفراء تک زیړه فاقع لونها خالص د رنگ ده تسر الناظرین خوشحالی لیدونکو لره نو دا اوس ګرانه شوه کنه که دوی یوه غوره نیولې وې لاله کړې وې نو بس اسانه وه خو دوی پکې بل تپوس وکړو اول یې د عمر تپوس وکړو نو عمر خو ته وښودی شو دا هم اسانه وه خو د هغې نه بعد بل تپوس وکړو رنګ به یې څنګه وي اوس که دوی یو غوره نیولې ور څنګه رنګ یې چې وي خبره ختمه وه دوی وی نه چې دا رنګ معلومه وه خلک وی چې څوک نه کوي هغه بانې ډېرې کوي وي د نه کولو ډېرې بانې وي که نه دا کار دوی کوو نه څه کې سوالونه اعتراضونه کول چې کولې خو بس د الله حکم رانیولې به نو څومره چې جی وقله د کې ورکولې او سوالونه اعتراضونه کول نو مسله ورته نور هم ګرانې ده قالو دیوی جی الله ورته فرمایل موسی علیہ السلام وی الله فرمایي دا یوه غوا ده چې زیړ رنګ کې ده او زیړ رنګ کې څاروي ډېر کم ملاویږي ټیک ده بیا په زیړ رنګ کې هم داسې چې خالص زیړ رنګي بل رنګ پکې شریک هم نه وي اکثر دا څاروي که د قربانو وختو اوقاتو کې خلک راولي نو زیړ څاروي وي خو خپې سپینې وي لکې سپینې وي کله په سر باندې سپین داغي نه ټول سپین ټول زیړه نو ګران دی که پیدا کېدل ګران دي مشکلي فاقع لونها چې خالص د رنگ د دې سمانه بل رنگ په دې وجود کې دی وسرمن کې بل رنگ نشته صرف یو ځل رنگ دی لکه دا شی داسې دې ته زیړو یو رنگ او بل دا چې جی تسر الناظرین څوک چې یې نه هغه چې دا منکر ولاړه وي داسې څاروي ملاویږي نو که چېرته یي نو څوک یې ډېر چې چا سره یې ډېرې خوښوي خرڅوي یې نه او بیا دا مونږ وروسته ووایو چې جی دا یو دوه یتیمانو سره وه
او هغوی دا شرط لګو چې اول خو یې نه خرڅوله خو چې ډېرې مجبوره کړل نو ورته وایي چې در کومه خو د دې سرمن به د سونې نه ډکوی هله یې خرڅو ګرانه شو نورم ټیک ده ښه دي بیا دوی اعتراض وکړو سوال ادعو لنا ربک وغواړه زمونږ دپاره خپل رب نه ما هیه چې څه د دعوا په اعتبار د کار کسب باندې لکه کار مارې څه کړی دی که نه نه کار خلک په نر څاروي باندې کوي په غوا نه کوي ټیک ده جی دا غوا چې مونږ لالو نو دا به څنګه وي درې ځله تپوس وکړو ان البقره تشابه علینا دا غوا چې دا ګډه وډه شوې ده په مونږ باندې اشتباه راغلی ده چې کومه به اوس کم حلاله کو غواګانې خو ډېرې دي جی عمر یې راته پته ولګېده او رنګ یې راته پته ولګېده خو اوس په دې کې شکیان یو چې جی کار مار به کړي که دا بل اعتراض بل سوال د نکلو ډېرې باني په مونږ جي ګډه وډه شوې ده په مونږ اشتباه راغلی ده چې کم حلاله کو ښه وإنا ان شاء الله او که چېرې د الله خوښه شي نو لمهتدون مونږ به ومومو تفسیر ابن کثیر رحم الله دې ځکه دا لیکلي دي که چېرې دوی انشاءالله نه وی ویلې نو قیامت پورې نه ومندلې انشاءالله وی نو بیا هم 40 کاله پس ومونته پیدا شو لمهتدون خامخا مونږ موندون کیو دی لره قال موسی علیہ السلام انه یقول الله فرما ان بقره دا یو غوا ده لا ذلول چې ذلیله شوی نه ده سمانه هر ساروی چې باغ باندې یو ورټو شي کنه نه د مړی کې د املا باندې د سپ پټې مټې ودارنګي هغه د کار کسب هغه نخې په پرتی وي خلک ویل کدا ارټ مرټ کړي دی یوې کړي ده ذلیله شوی نه ده یعنی غاړه وته نه ده پښتو کې بس معنی کو لا ذلولون غاړه نه دوته تسیر الارض چې اړی زمکه لرا یعنی جوتی شوی نه ده او زمیدار به دی پويږي ولا تسقل حرسا او نه او بوکي پټي پټي او پسل لرا سمنه ارټ هم نه دی کړي ارټ جی دا چرته شوبو نه نالتي او غټ کوي کنستلی هغه باندې یو 2 ساروي یا یو ساروي تړلی وغه تاویږي او کندولي تاویږي دغه نو بروزي هغه نختی کی رواني دې ته ارټ وي ارټیم نه را چې جی پټه مټه وبکړي بلکې روغ را مټه مسلمتون روغ را مټه د پښتو کې وي روغ را مټه ده لا شیت فیها اس داغ او اس عیب نشته پدې کې بالکل ټیک ټاک ده اس عیب پکې نشته یعنی د هر عیب نه صدا پاک ده او خالص صفا ده قالو نو د خلق وی الان اوس جیت بالحق تارات لکل په پورا بیان مانی ولې مخ کې پورا بیان نه وکړي مخکې موسی علیہ السلام خو خبره د الله کوله ځان نه خو نه وي خو دې خلکو سره بل سوال پاتې نشو وته وی جوس دې صحیح خبره وکړه صحیح خو مخکې هم کړې وا اوس دې پورا خبره وکړه چې څه دی وینه بس اوس پکې نور څه نشته ٹھیک ده زمونږ بل سوال او بل اعتراض پاتې نشو نو بس اوس دا ټیک شو جیت بالحق اوس دې پورا بیان وکړه تفسیر جلالین کې دې ځکه معنا کړی دا چې اوس دی پورا بیان وکړو نو دې کې زمونږ بل څه اعتراض نشته او دا مطلب نه دی چې ګینه مخکې د حق نه ویل الله یعذ بالله مخکې د حق ویل خو جی بس پورا شو مونږ پوه شو نفذبحوها دوی حلال کړه هو ما کادو یفعلون نو قریب چې دوی دا کار کړي نو وی خو کو بیا سمانه شو جواب دادې چې وی که خو د زړه نه وی که اخله کوي و مې که خو زړه د پاسه خو نه کېږي یعنې زړه مې نه و وی کړه خو د زړه نه بیا هم نه وه وإذ قال موسی لقومه کله چې موسی علیه السلام خپل قوم ته ان الله یامرکم یقینا الله حکم کوي تاسو ته ان تذبحوا بقره چې تاسو حلاله کړئ یوه غوا قالو دی ورته تتخذنا هزوا ایتنی چې موږ لره په ټوکو باندې موږ پسې ټوکې کې قال موسی علیہ السلام یعوذ بالله زپنا وړم په الله سره انا کونا دا چې شمز من الجاهلین د ناپوهانو نه دا خو ناپوهه خلک ټوکې کوي زه خو ټوکې نه کوم د الله حکم دی
قالوا ادع لنا ربك دې قوم به ته وی غواړه زمونږ د پاره د خپل رب نه یبین لنا ما هي چې بیان کې مونږ ته چې څه د صفت د دې غوا په اعتبار د عمر یې څه دی. قال الله تعالی موسی علیہ السلام فرمایي انه یقینا شان دادی یقول الله فرمایي ان بقره دا یو غوا د لا فارض ولا بکر چې نه زړه د نه ځوانه ده نه بوډه ده نه ځوانه ده عوان میانه حال ده بین ذالک په منځ دې کې یعنی درمیانه عمر کې ده. ففعلوا ما اوکه ما غسو مرون چې تاسو د حکم کولی شي ما تو مرون به پس چې تاسو ته حکم کولی شي هغه وکي. قالوا دی ادع لنا ربك وغواړه زموږ د پانه د خپل ربنا یبین لنا ما لونها چې بیان کې مونږ ته چې د دیغوا رنگ څه دی. قال موسی علیہ السلام فرمایي انه یقول یقینا شان د الله فرمایي ان بقره دا یو غوا دا صفراء تکزړه دا فاقع لونها خالص د رنگ د دې بل رنگ هم پکې نشتا. تسر الناظرین خوشاله لیدونکو لراسو کې چې ویني نه خوخيږي خيسته غوا. قالو دی وی ودع لنا ربک وغواړه زمونږ د پاره ربک د خپل ربنا یبین لنا چې بیان کې مونږ ته ما هيا چې څه دې کار دې په اعتبار د کاروبار وغیرہ کړي دې کنه دا صفته مراته وایا. ان البقره تشابه علینا یقینا دا غوا غډ وډ شوی د پم باندې اشتباه راغلی د پم چې کمال الکو و ان ان شاء الله یقینا کچره د الله خو خشین له مهددون مونږ مندون کیو دی لرا. قال موسی علیہ السلام فرمای انه یقول یقینا شان د الله فرمای ان بقره دا یو غوا د لا ذلول چې غاړه نه د وته ذلیل شیم نه دا تسیر الارض چې اړې زمکه لرا یوی مو نه دا کړی ولا تسقر حرسا او نه ارټی دا چې وبکې پسلرا ارټم نه دی کړی بلکې مسلمتون رو غرمټه دا صحیح سالمه ده لا شیت فیها هیڅ داغ او هیڅ عیب نشته پدې کې د هر عیب نه پاکه ده. نو دا چرته ملایي. قالو دی وی الان اوس جیت بالحق تا راتلو په پورا بیان باندې او دا معنا تفسیر جلالین کړي دا. فذبحوها ندوی حلال کړه دی غوالرا خو ما کادو يفعلون نو دی د کار لرا کون کی د زړه وکړه خو بیا هم بزړه رب اغفر لي ولوالدي ولأستاذي ولجميع المسلمين والمسلمات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله تبارك على خير خلقه محمد وآله وصحبه. جزاكم.